ویلکم ټو شنواری ولاګز او بس دخه او ما خټول نه ډیر مینه دي زړو تصویرو سره دا کته شه ډیر خستا دا وزیرستان او دغه ما بخیا دا په خوري زور تصویر ده پېښور سيټي سکوير بلډینګ سکول او دونه بعد ډیر وخت بعد ورته ودرې ما ته کلی والا ښکاری خمو من دی خان دغه مونږ یو کې فین میلاو شو ستا پارالو سه ویلې بل دی بندر ته کولا راو بخلا السلام علیکم کتونکو زیم بلال خان شینواری ولاګز نا کتونکو تاسو سره بیا په یو نوې ولاګ کې او نن اتوار ورځ د پېښور کې او مونږ بزو سیدا پېښور بیرکس بای شیلټن ریزیدور او مرګری بم راځي او ناشته بم وی بوی بفټ یلتا خسته ماحول یلای نو مونږ سره به مادم وی او زوبا باقی باغ زی ډیټیل تاسو ته پته ولګي دا څنګه زه ډیر یو خسته لوکیشن دی فوټوګرافه پاراشوټس د پاره ډېر خسته لوکیشن دی مزیدار نو موږ سره اوسه فل لاګ غوره راځه احمد خان هم را سره رو خطا احمد خان ویلکم ټو شینواری ولاګز او بس د خیره سره بوتان می پالش کو ما ویل چې لاله بوتان مرته خو نخري د ډيري بس سم کی ورکو کنه دماغ می ورته خراب دي پوه شي او ان موخه کې نخري ډيري کال تمرګري یاران دوستان په تما او دغه سره فالوور دي ګوره بلال جان بس تاسو سره ډيره مینا کوي ګوره بلال جان سپورټ کاوه یا ضرور سپورټ کوی ګور دا ویډیو شیر کوی یو پوری ویډیو شیر کین نه دا مسله ده دا غټه مسله ده دا غټه مسله چې دا ویډیو دوند دوند دا کته شه بالکل دی پیسو پم سره ټچ دا ده در غټ سپیس ته ور سره پوه شو او دلتا پارکینګ او دای ده ډیر زبردست ځای ده نو موږ را نو تو نو وزو به ملګرو سره به مخکې ملاوی دا هوټل سایت دلتا کمرې او دای او دا چمن ته دا کته شي کام یو دا ودرې دلی دی نو سره به ملاوی وګو او ډیر خسته ماحول ده السلام علیکم السلام علیکم څنګه چې تاسو ښه جوړ ټیک ښه شکر دی یہ ہمارا گرو یار قسم خدا کی سچ میں مسئلے ہوتے ہیں گپ کے علاوہ اور آپ تو نہیں رفشان کو کہو تو سنیپ دیکھتے ہیں میرے سنیپ میں باقاعدہ مجھے حقت ان کو اگر سیڈ نہ رالم دے سیڈ تھا او دا ما ته کلی والا ښکاری خمو من دی خان څنګه خیر وځه زره علم دي زلمه چې شاټونه واخلم بس دغه مونږ یو کې فین میلاو شو کته شي او دلته مونږ غره لو کوړې څنګه سکول او دونه بعد ډیر وخت بعد ورته ودرې راک باندې چکټې دی وګنه تاسو رټول نه بزاو رشین سلاد او ایرنی دا مالک ډیزرت رو واست چا سره حق تم کو ڈرون شاٹونه ول دې سي غار ته خو باقي باغونه بعد بیا کی سیر سره شیر کوم Thank you.
هغه دونکو خوراک ارڅ مکه او ټول نه مین خبرار ته دي زی خبره کې شیر کوم دا د بریټیش دورغه بیرکس دی او تقریبا 1900 سنچری دلته د غار څخه جوړ شوی کته شه او په دوه کې اوس یو لگژری زبردست شاور بیرکس یعنی شیلټن ریزیدور والا بیرکس والا سره په تاون باندې دا ځای جوړ ک نو ډیره خوسته ځای ده کته شه ډیره خوسته وی دننه بزو دننه ټور کوم او د پیښور یو بهترین ځای دی دا کته شه آرمی مینشن 1915 او ټول ډیزاین مخکینی باندې کته شه دا پیښور یو زوړ تصویر ده پیښور سیټی سکوير بلډینګ دا څنګه ما چې ټول شه 1893 کې خیال بس 1900 ته نږدې څنګه چې مار ته ویلی کنه دا وګوره ماشاءالله برټش دور دغه مینشنز دي چې اوس مطلب هوټل پاک کې هغه کړه کته شه دا پیښور ټول زاړه تصویرونه کته شه د خیر له مونږ ټیم شو او دا جمعه ترانو وته ملګری په مانځه لګي ماشاءالله ډیر ښایسته جوړ کړ کته شه دا ډایننګ هال دی او مخامخ داسې کیفی غوندې هغه دا کته شه او دلته سنوکر راځه هلو سنوکر روم ته دا کته شه ډیر مزیدار سنوکر یې دی ډیره مزه لیجنډ ستا دی لګیا دی ښه انا لکه سړی خطرناک کاری ښه واو لکه جست لکه ته خو دې غوندا ته دې خورا شه ته خو پکا کې راړي وخه دې لکه امیر صاحب شاګردي کوو بس بل ته وای ګوره ښه اوس به او ما خو ټول نه ډیره مینه دي زړو تصویرو سره دا کته شه ډیر ښایسته دا وزیرستان او دغه هغه ما پکې کیمرو تم پی کر دی سکیورټی لپاره هر سنه بعد کپی شپ شروع ټول ناستې سره او دا کته شه نورم بس سخ کیږي بس دا مونږ بزو دا واشرومو سایډ دی زبردست کته شه اخر کې کامی ډیټ اړې او بس دا ټول نه سخ پاړ دا دلته خو آسان دی خو چې دا ورس کې ته وې ډاکومېنټ کې راولې او تم جړا لا راولې څنګه دا صحیح خبره نو بس دا اخیری مومنټ سی مازیګر شو او بس دا دی دزی نه وزو او ان شاء الله بل بلاک به ملاوګو ان شاء الله اجازه تر کې تر دې پورې الله په امان الله